السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن دوشنبه د 14 مریض کال د سوریا غوی د میاشتې 13 چې د 2023 میلادي کال د می د میاشتې 6 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. عامر خان متکی د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیالې سره د دوحې راتلونکي ناستې پر اجنډا او ترکیب خبرې کړې. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت وایي چې د دغه وزارت سرپرست د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیالې سره پر دوه اړخیزو اړیکو او د دوحې راتلونکي دریمې ناستې پر اجنډا او ترکیب خبرې کړې دي. د بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلي چې د دغه وزارت سرپرست مولوي عامر خان متکی په سیاسي برخه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیالې روزماري ډی کارلو سره وکتل. سرچینې لیکلي چې په دې ناسته کې د افغانستان او ملګرو ملتونو ترمنځ پر اړیکو د دوحې د دریمې ناستې او د یادې غونډې پر اجنډا او ترکیب هر اړخیزې خبرې وشوې. په سر کې سرمنشي مرستیالی ویلي چې د دوحې راتلونکې غونډه کې به د غړو هیوادونو او نړیوالو سازمانونو د استازو تر څنګ دا ځل د نړیوال بانک او آسیایي بانک استازي هم ګډون کوي. هغې زیاته کړي چې په دوحې په راتلونکې ناسته کې به د مالي او بانکي موضوعاتو، مخدره موادو پر خلاف مبارزې او کروندګرو ته د بدیل معیشت برابرولو او همداراز د اقلیم بدلون او د افغانستان په وړاندې د هغه د زیانونو په اړه خبرې اترې وشي. نیکارلو ویلي چې د دوحې ناستې اساسي موخه له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې اړیکې ادي کیدل دي او باید له ټولو هیوادونو سره د دغه هیواد په اړیکو کې پرمختګ وشي. په بهرنیو چارو سرپرست هم ویلي چې افغانستان د ملګرو ملتونو سازمان له لومړنیو غړو هیوادونو څخه و او له دغه سازمان سره یې فعالې اړیکې درلودې او اوس اسلامي امارت هم له یوناما سره ښې اړیکې لري. هغه زیاته کړې په ملګرو ملتونو کې باید د افغانستان واقعي استازی د نظام استادیتوب وکړي او په دې اړه پراته خنډونه باید لرې شي. د هغه په خبره چې له ګاونډیو او سیمې هیوادونو سره د افغانستان اړیکې مخ پر غوړېدو دي او د اسلامي امارت بهرني سیاست اساسي اصول توازن او اقتصاد محور دی چې ټولو لورو ته پکې ښه فرصتونه شته. د هغه په خبره چې اسلامي امارت د دوحې په دویمه ناسته کې هم معناداره ګډون غوښت او یوازې تشریفاتي ګډون ګټور ونه بلل شو. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر هیله څرګنده کړې چې په دغه غونډه کې پر اساسي مسایلو بحث وشي، شته میکانیزمونه تقویه شي، اضافي او تحمیلي تشکیلات او پریکړې ونشي، د اصلي موضوعاتو پر ځای باید حشیوي او تشریفاتي مواردو ته پام ونه ګرځول شي. تر دې مخکې هم ملګرو ملتونو د افغانستان په اړه دوی غونډې کړې وې، خو د دریمې غونډې د کرنټې په اړه څه نه دي ویلي. له سلما بند د 400 متر مکعب اوبه خوشې شوې دي. هرات کې د هاریروز سیند حوضې مسؤلین وایي چې د سلما بند کاسه له وروستیو ورښتونو سره بشپړه ډکه شوې او د دې لپاره چې بند ته زیان ونه رسیږي 400 متر مکعب اوبه یې ترې خوشې کړې دي. د هاریروز سیندیزي حوضې رئیس مولوي سردرولي مزامل رسنیو ته وویل چې تېره شپه د سلما بند اوبو کچې لوړېدو له امله د دغه بند 400 متر مکعب اوبه خوشې شوې دي. هغه زیاتوي چې یا د اندازه اوبو د اوبو سرچینو په ډېرېدو خوشې شوې او د اوبو په مسیر کې کومه د اندېښنې خبره نشته. د سرچینې په خبره چې سلما بند له تخریبه د مخنیوي په موخه 400 متر مکعب اوبه خوشې شوې او اوسمهال پکې څه باندې 380 میلیونه متر مکعب اوبه زیرمري. مزامل زیاته کړي چې د هاریروز سیند مساحت 1500 متر مربع دی او پر دغه غاړو اوسیدونکو ته یې مخکې له مخکې خبر ورکړل شوی دی. د مسؤلینو معلوماتو له مخې هرات کې د وروستي ورښتونو د وچکالۍ د له منځه وړلو تر څنګ د ځمکې لاندې اوبو کچه هم له 3 تر 5 مترو لوړه کړې ده. مولوي عبدالکبیر وایي هیله ده د دوحې راتلونکې ناسته کې د ګډون په اړه د اسلامي امارت دریځ منل شي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیالې سره لیدنه کې ویلي چې د دوحې تیره ناسته نیمګړې وه او هیله یې ښودلې چې د راتلونکې ناستې په اړه د اسلامي امارت دریځ منل شي څو ګډون پکې وکړي. د ریاست الوزرا سیاسي معاونیت په خبر پاڼه کې راغلي چې د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په سیاسي او سولې چارو کې
د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیالې روزماري د کارلو او مل پلاوي سره کتلي دي. سرچینې لیکلي چې د ملګرو ملتونو مرستیالې په دغه لیدنه کې د افغانستان په اړه په دوحه کې د ملګرو ملتونو لخوا جوړیدونکې دریمه غونډه کې د ګډون بلنه ورکړه. وی ویل چې په دې ناسته کې د ګډون لپاره د اسلامي مرض شرطونه درانه نه دي. هغې هیله څرګنده کړې چې د اسلامي عمارت پلاوی هم په دې ناسته کې ګډون وکړي. د هغې په خبره چې د دوحې راتلونکې ناسته به د افغانستان او نړۍ ترمنځ د اړیکو پراختیا او تعامل عادي کولو لپاره غوره فرصت وي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال هم په دغه ناسته کې ویلي چې اسلامي عمارت د افغانستان پر ټوله جغرافیه حاکم دی. مسؤولین له نږدې له خلکو سره په تماس کې دي. د خلکو د ستونزو د حل لپاره هڅې کوي او د اقتصادي پیاوړتیا لپاره بنسټیزې هڅې روانې دي. هغه ویلي چې دا مهال په حکومت کې 50,000 مېرمنې په دندو بوختې دي او اسلامي عمارت د مېرمنو په ګډون د مسلکي کادرونو استخدام ته ژمن دی. سیاسي مرستیال زیاته کړې چې د دوحې تیره ناسته د تنظیموونکو د ځینو تېروتنو له امله نیمګړې وه او هیله یې ښودلې چې راتلونکې ناسته کې د ګډون په اړه د اسلامي عمارت دریز ومنل شي خو په دې ناسته کې ګډون وکړي. د هغه په خبره چې اسلامي عمارت نه غواړي چې له نړیوالو سره د ستونزې رامنځته شي بلکې له نړۍ سره د تعامل غوښتونکی دی. د ایران د ولسمشر ابراهیم رئیسی الوتکې بیړنۍ ناسته کړي. ایرانی رسنیو خبر ورکړی چې دغه هیواد د ولسمشر ابراهیم رئیسی الوتکې بیړنۍ ناسته کړې ده. ایرانی رسنۍ وایي چې د ولسمشر الوتکې ختیځ آذربایجان ولایت ته د سفر پر مهال په جلفا سیمه کې بیړنۍ ناسته کړې ده. د راپورونو له مخې د ښاغلي رئیسی الوتکې بیړنۍ ناسته کړې او د پیښې ځای ته د رسېدو هڅې روانې دي خو سیمه کې د هوا حالات خراب ښودل شوي دي. فرانس پریس خبری اژانس خبر ورکړی چې د پیښې ښکار شوې الوتکه کې پر پیلوټ او مرستیال پیلوټ سربیره ولسمشر ابراهیم رئیسی، د هغه د ساتونکو مشر یا ساتونکي د ایران بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبداللهیان، د تبریز امام جمعه محمد علی الهاشم او د ختیز آذربایجان ولی ملک رحمتی هم شتون درلوده. د ایروانی وړ ده چې تر اوسه په یاده پیښه کې د مرګ ژوبلې په تړاو څه نه دي ویل شوي. دغه راز ایراني چارواکي وایي تر اوسه هیله من یو خو د پیښې له ځایه چې کوم معلومات راځي اندېښمنوونکي دي. رویټر خبري اژانس د یوه ایراني چارواکي له خولې ویلي چې د ولسمشر رئیسی او بهرنیو چارو وزیر ژوند په خطر کې دی. دغه ایراني چارواکي ویلي تر اوسه هیله من یو خو د پیښې له ځایه چې کوم معلومات راځي ډیر اندېښمنوونکي دي. د هوا خرابوالی، سختې لوخړې او د شپې د رسېدو له کبله د هوا له لارې د لټون عملیات نور ممکن نه دي. ګڼې مرستندویه ډلې او بې پیلوټ الوتکې سیمې ته استول شوي خو د پیښې ځای ته نه دي رسېدلي. د ایران د اساسي قانون د 131 مادې له مخې که دغه هیواد ولسمشر مړ کېږي نو د ستر مذهبي مشر د هوکړې له مخې به د ولسمشر لومړی مرستیال د هغه واکونه او مسؤلیتونه پر غاړه اخلي او د ولسمشر لومړی مرستیال به د 500 ورځو په دننه کې نوی ولسمشر ټاکل کېږي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، دا د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه چې ما شکر رحمان حمیدي تاسو ته در وړاندې کړل.